افغانستان اسلامی امارات څخه پاکستان صدر اعظم عمران خان ته زبردست جواب مجاهد وای پر ځان بسیا یو د پاکستان کاری ځواک ته اړتیا نه لرو د سٹار فریش نلیدونکو سلام وخت مو په خیر ستړي مشه په موکړه تازه مم خبر تا افغان حکومت د عمران خان پر ورستیو سرګندونو خبرګون خودلای دی د اسلامی امارات مرکزی ویان د زبی الله مجاهد بهرنی رسنیو ته ویلی چې افغانستان په کپی اندازه کری ځواک او مسلکی قدرونه لري او په دې برخه کې د پاکستان مرستې ته اړتیا نه لري د مجاهد په وینا د پاکستان له دې وړاندیز مننه کوي خو افغانستان له دې اړخه پر ځان بسیا دی هغه زیاته کړې چې په افغانستان کې ځینې ستونزې شته دي خو دا په دې معنا نه دي چې دلته کاري ځواک نشته دی هغه زیاته کړې چې د نړۍ نورو هیوادونو هم ورته وړاندیزونه لرلی دي خو افغان حکومت له دې اړخه پر ځان بسیا دی تېره ورځ د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي وو چې افغانستان د کاري ځواک له کمښت سره مخ دی نو دوی به دغه هیواد ته مسلکي کسان لیږي چې دغه څرګندونې د افغانانو له سخت او توند غبرګون سره مخ شوې یادونه ده چې پخوانی افغان ولسمشر حامد کرزي هم عمران خان ته ویلي وو چې افغانستان په کپی اندازه بشري ځواک لري د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي د عمران خان د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې افغانستان په کپی اندازه مجرب او پر کپ او پر کارفو داسې بشري قوه لري چې په هیواد دننه او بهر یې په بیلو برخو کې لوړ زده کړې کړې دي هغه زیاته کړې ده چې افغانستان هیڅ بهرني کاري ځواک ته اړتیا نه لري ځکه چې د ښځو په ګډون داسې کاري قوه لري چې په سیمه ییزه کچه نوم لري همدارنګه ام افغانانو هم عمران خان ته ویلي وو چې بشري قوه د دروګرځوه موږ فرا ظرفیت لرو وروسته تر هغه چې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویل چې غواړي افغانستان ته بشري ځواک ولیږي د ټولنیزو رسنیو افغان فعالانو د نوموړي د څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې افغانان د سیمې په کچه بشري قوه لري او د بل هیواد ځانګړیتوګه د تراګر پاکستان نه یوازې بشري قوې بلکې هیڅ راز مرستې ته اړتیا نه لري دوی همدارنګه عمران خان ته په خطاب کې ویلي هغه قوه چې افغانستان ته رالیږي خپله ترې استفاده وکړه څو پردیو ته له کچکول نیولو او پور اخیستلو راوګرځي درنو لیدونکو دا و تازه لانډو مهم خبرونه چې تاسو باوریدل تر بیا ښې چارې لوی علامه مال شه.